سلامونه. ګوره دوستانو، که غواړئ چې همیشه کامیاب اوسئ، په هر ډګر کې کامیاب اوسئ، همزولي څنګ کې همزولي خوا کې ناکامي ونه ګورئ، رای حل د دی یوازینی رای حل دا دی چې د مور او پلار خدمت وکړه، د هغې دعا واخله. هغه همیشه دعا درته وکړي، نو هیڅ ډګر کې خدای دې نه ناکاموي. که تا ته مور دعا کوي، که تا ته پلار دعا کوي، نو په دې پوه شه چې ته یو کامیاب انسان یې. په دې مه وایه چې زه پیسهدار نه یم. دعا داسې دی چې که چېرته یو مور یا پلار یا خپلوان یا بل څوک یو مسلمان ورور تا ته دعا کوي، نو په دې معنی نه دی چې ته باید په هغې دعا باندې پیسهدار شي. هغه دعا یا په دې دنیا کې آفت او بلا څخه دې ساتي، یا په هغې دنیا کې هغه درته پکارېږي. نو همیشه د خلکو دعا واخله، زکات ورکړه، دعا درته وکړي. نو په دې پوه شه چې یوازینی کامیابي ژوند، خوشحاله ژوند په دې دی چې نورو مسلمان ته اول خو باید مور او پلار، ورونه، دوستان دیو ته د خیر ورسیږي، بیا دې نه بعد نورو مسلمان ورونو ته ستا خیر ورسیږي. هر کله چې ته یو چا سره کومک او همکاري کوي، یو چا سره لاسنیوی کوي، الله جل جلاله ستا لاسنیوی کوي. الله جل جلاله په دا طریق به تا ته دعا، په دا طریق به تا ته روزي، داسې روزي به درته درکوي چې هېڅ پوهېږې به هم نه چې دا پیسې، دا مال، دا حال د کوم ځای نه راځي. دا ته صحتمند به یې، مریضېږې به نه، خوشحاله به یې، ژوند کې به د خوشحالتیاوې راځي، همیشه به خوشحالې. نو فلحاظ دا دی چې دعا د مور او پلار بیا دا یو بهترین نعمت دی. که مور او پلار دې ژوندي وي، که خفه یي درنه، اوس لاړ شه خپو ته یې پرېوځه، عذر یې ورته وکړه چې ودې بخښي، د هغې دعا واخله، هغې لاسنیوی وکړه، هغه هېڅکله مه خفه کوه. مور او پلار داسې هستي دی چې یو ځل یې درنه لاړه بیا نه راځي لاسته دی. نو هغې د خاطره خدمت یې وکړه. ته چې د مور او پلار خدمت ونه شي کړی، نو فکر وکړه ته د یو بل مسلمان ته به ستا څه خیر ورسیږي. فکر کوې چې ستا به خیر ورسیږي. همدغه ساعت که چېرته ستا مور او پلار ژوندي دي او ته خدمت یې نه کوې، احساس وکړه ځان سره، آیا ته کامیابه انسان یې؟ آیا یو نارمل انسان یې ته فعلا اوس؟ ځان سره یو سوچ وکړه، یو فکر وکړه چې شپې څملې ته کښېنه چې زما مور او پلار مانه ناراضه دي، زما ژوند څنګه تېرېږي، زه باید څه وکړم، کومه لاره انتخاب کړم. هر څه به لرې خو خوشحالي به نه وي در سره، هر څه به لرې خو سکون به نه وي. نو داسې ژوند باندې څه کوې؟ مور او پلار دعا واخله، مور او پلار خپو ته یې پرېوځه، جنت د مور د خپو لاندې دی. هر کله چې ته چې حرم شریف ته لاړې، کعبې شریف ته لاړې، الله جل جلاله هغومره قدر مور او پلار ته یې ورکړی. نو که چېرته ته غواړې جنتي اوسې، د الله جل جلاله رضایت ترلاسه کړې، نو د مور او پلار دعا واکړه. د مور او پلار دعا واخله چې کامیاب شي. مور او پلار دعا واخله چې همزولي کې کم رای نه شي. دا بهترین ژوند دی، دا پر نعمت ترین ژوند دی چې الله جل جلاله یو چا یو خوشبخت انسان ته ورکوي چې د هغې مور او پلار هغې نه راضي. السلام علیکم ورحمت الله.